سلامونه ملګرو، هیله ده ټول به جوړ روغ او صحتمند او همت یو لزر مال یم. زه بیا غلم تاسو ته د فایل هینډلینګ سره. نو فایل هینډلینګ هغه څه دي چې په زیات پروژه کې بیخي زیات په درد خوري. مطلب هغه داسې چې کله چې مو تاسو ویب ډیولپمنټ کار کوئ، هلته مو تاسو د فایل سره کار دی، فایل اوپن کړه، فایل بند کړه، فایل اپین کړه، فایل تغییر کړه، او همداسې کله چې مو تاسو د ای آی برخې ته راشو، مو تاسو په ماشین لرنینګ کې هلته مو تاسو باید خامخا یو ډیټا سیټ ولرو. نو دغه ډیټا سیټ په څه سره سیو شوی وي؟ په ډاټ سی اس وي سره. د سی اس وي څه معنا؟ دغه هم دغه فایل فارمټ ده چې کاما سیپریټډ ویلیوز په نوم باندې. صحیح ده. دا داسې وي چې مطلب دا یو فایل فارمټ ته هلته به زه تاسو ته وایم، مطلب داسې فایل فارمټ دی چې مطلب نیم دی، پسې همدارنګه ایج ده، همدارنګه سیلري ده. صحیح ده. نو په دې ډول سره او دلته مطلب نیم خان ده او ایج 23 ده، همدارنګه سیلري 4000 ده. دې ته ویل کېږي مطلب څه شی؟ کاما سیپریټډ ویلیو. دلته ما غلط ولیکل، سی اس وي، سی اس وي کاما سیپریټډ ویلیو. صحیح ده. دلته موږ تاسو ډیټا سیټ لرو، مطلب ډیټا سیټ ډاټ سی اس وي په دې ډول سره. صحیح ده. په ډیټا سیټ کې موږ تاسو دا رقم ډیټا پراته وي. نو دغه ډیټا چې موږ تاسو کار ورسره کوو، نو موږ تاسو فایل دی، دا خپل فایل دی، نو دا باید اوپن کړو. خو هغه بیا یو بل کیسه ده په ماشین لرنینګ کې چې هغه د پانډاس په تور سره موږ تاسو کولی شو چې هلته یو فنکشن ده د ریډ مطلب سی اس وي په نوم باندې. صحیح ده. نو په دې کې بیا موږ تاسو دغه هغه ورچوو، د ډیټا سیټ ورچوو په دې ډول سره. نو موږ تاسو کولی شو بیا دغه ریډ کړو. صحیح ده. ښه، خو دلته موږ تاسو خامخا باید یوه آیډیا ولرو چې څنګه فایل هینډلینګ کار ترسره کوي. صحیح ده. که چېرې موږ تاسو ویب ډیولپمنټ ته لرو یا همداسې اپلیکیشن مو جوړول، ډیسکټاپ اپلیکیشن، نو دغه زیات په درد خوري هلته. نو د سینټاکس داسې دی چې موږ تاسو داسې کولی شو چې مطلب د اوپن او ویت په واسطه باندې موږ تاسو کولی شو. اوپن خپل یو فنکشن ده، دوه پارامتر ارګومنټس غواړي چې مطلب یو به فایل وي او بل به هم څه وي؟ موډ وي. صحیح ده. نو هغه څنګه؟ هغه داسې موږ تاسو به دلته یو فایل جوړ کړو. زه دلته یو فایل جوړم د ډیټا ډاټ څه شی ټي ایکس ټي، ځکه چې دا یو ټیکسټ فایل دی. نو دلته په دې ډول سره. صحیح ده. چې دا فایل موږ جوړ کړو، اوس غواړو چې دا فایل په دې فایل کې ډیټا ده، نو دا فایل زه اکسس کول غواړم. زه دلته ډیټا ور اچوم د فایل ته، دې ته به زه ډیټا ور واچوم چې مطلب this is مطلب my first file. صحیح ده. نو دغه ډیټا ما په دې کې ور واچوله. خو دلته زه اوس غواړم چې دغه ډیټا زه اکسس کړم، زه د فایل اوپن کړم. هغه څنګه زه کولی شم؟ زه داسې ورته وایم چې مطلب فایل از ایکول ټو په اوپن سره. صحیح ده. په اوپن کې زه دلته دغه د خپلی ټي ایکس ټي کوم لوکیشن چې دا ورکوم. که چېرته دا ستاسو د پایتان فایل چې ته اوس مطلب زه دلته په دغه فایل کې کار کوم، که دا ستاسو ته په دې ډایرکټري کې یو ځای و، مطلب یو ځای و، په بل فولډر کې نه و، نو تاسو صرف دلته یې نوم ولیکئ چې مطلب ډیټا ډاټ ټي ایکس ټي. صحیح ده. که چېرته بل ځای و، نو تاسو کولی شئ دلته مکمل هغه شی هغه پات یې کاپي کړئ. نو تاسو به ورته راشئ، دلته راشئ، رایټ کلیک په وکړئ، را به شئ کاپي پات، او را به شئ په دې کې به ور پیسټ کړئ په دې ډول سره. صحیح ده. نو دا اوس تاسو د څه شي د دغه فایل هغه پات شو. خو دا چې زما سره همدلته په دغه یو ډایرکټري کې یعنې یو فولډر کې موجود دی، نو زه فقط دلته ورته وایم چې ډیټا ډاټ څه شی ټي ایکس ټي په دې ډول سره. خو دلته یو بله برخه شته ده چې هغه موډ دی. لکه پس مې چې موډ څه معنا؟ چې ته په کوم موډ کې خلاصوي، ته ریډ کوي، ته رایټ کوي، ته اپینډ کوي، تغییروي، ته څه ډول کوي. صحیح ده. ته نوی جوړوي. زه ورته وایم چې شته دی، خو زه صرف او صرف لولم، ریډ کوم یې. نو تاسو به آر دلته ولیکئ. صحیح ده. کله چې تاسو آر ولیکئ او دلته ورته وایئ مطلب ما ته پرنټ کړه فایل ډاټ ریډ فنکشن دلته تاسو استعمال کړئ، فایل ډاټ ریډ. نو اوس کله چې تاسو دا پرنټ کړئ، نو تاسو ته به هغه څه چې په دې فایل کې موجود دی هغه به تاسو ته وښیي. this is my first file. دلته تاسو ته ولیکو، ځکه چې په فایل کې څه و هغه مو تاسو ولوستل. اوس یوه بله خبر داسې ده چې صحیح ده، دا خو شته دي. بل
څه ډول کارونه ترسره کولی شو. بل داسې دی چې موږ تاسو کولی شو دا څه ډول کو رایټ موډ ته واړو. زه غواړم چې مطلب لیکل پکې وکم. صحیح ده. رایټ موډ داسې یو موډ دی چې که چېرته دغه فایل موجود نه و ډیټا ډاټ ټي ایکس ټي موجود نه و نو تاسو به څه وکړئ. نو که چېرته دغه فایل موجود نه و نو د رایټ موډ څه کوي. رایټ موډ یو بل فایل د همدغه ډیټا په نوم باندې جوړوي او هغه څه چې ته په دغه رایټ فنکشن کې لیکي دلته به تاسو د فنکشن هم تغییر کوي. د رایټ ته به واړوئ. صحیح ده. او رایټ ته نو دا رایټ ته چې کله واړوه نو دلته به دغه وکولی شي چې بل فایل جوړ کړي. که چېرې فایل و هغه به اپډیټ کړي. مطلب دلته زه پکې لیکم په ګراف د فایل کې په ډیټا کې ما ورته لیکلی و چې this is my first file. زه دلته ورته لیکم چې مطلب this زه شی کې لیکم په دې فایل کې this is my second file. صحیح ده. دا کې ما کې ولیکل. اوس کله چې زه دا مطلب رن کړم 22 کرکټر دی راځم ډیټا ته. this is my second file. هغه تیر لاین چې ما لیکلی و هغه یې اپډیټ کړو. هغه ورک شو. مطلب اپډیټ یې نه کړو سوري هغه یې څه لیکه تغییر کړو نو هغه یې له منځه یوړو. نو د رایټ فایل یوه ستونزه دغه ده. تاسو باید ډېر فکر وي داسې نه چې ستاسو په فایل کې زیاته ډیټا وي او تاسو یې رایټ موډ وکاروئ او دلته یو لاین شی کې ولیکئ او هغه ډیټا تاسو لاست کړئ. نو تاسو به ډېر فکر دلته کوئ. صحیح ده. او که چیرې غواړئ چې تاسو یې اپډیټ کړئ ګوره دلته مطلب دلته داسې دی چې دغه فایل خو موجود و. که دا فایل موجود نه وي دلته زه داسې ورته لیکم چې سټوډنټ فایل موجود نه دی زه دا رن کوم. اوس به د رایټ موډ څه وکړي دا به یو بل فایل جوړ کړي د سټوډنټ ډاټ ټي ایکس ټي په نوم باندې. صحیح ده. نو اوس به بل فایل دلته جوړي سټوډنټ ډاټ ټي ایکس ټي په دې کې وي this is my second file. صحیح ده. نو دا یې ولیکو. اوس یو خبر دلته ده چې صحیح ده سټوډنټ ډاټ ټي ایکس ټي کې یو بل خبر شته ده خو زه دلته داسې ورته لیکم. زه غواړم دلته غواړم اپډیټ یې کړم. دا خو شته دی. صحیح ده. دلته ورته لیکم چې also I love this data. صحیح ده. مطلب داسې یوه لیکنه مې وکړله. زه دا هیله لرم چې ما سره په هغې فایل کې په سټوډنټ ډاټ ټي ایکس ټي کې دغه ټوله لیکنه هلته موجوده وي. کله چې زه دا پرنټ کړم او رن یې کړم او اوس راشم چېرته راشم دلته راشم نو دا به څه شي ټوله لیکنه موجوده ده په دې کې. صحیح ده. نو صحیح ده لیکنه خو موجوده ده خو کیسه څه ډول ده هغه تیر لاین یې ټول اپډیټ کړی. که چېرته مطلب زه اوس دغه لاین ترې لرې کړم زه داسې هیله لرم چې مطلب صحیح ده هغه ډیټا خو سټور شوه کې که نه هغه ټول ډیټا سټور شوه کې. اوس به دغه ډیټا بیا نوره پکې سټور شي. هغه اوس که چېرته زه مطلب دا رن کړم نو هغه ټوله ډیټا یې حذف کړې ده او صرف او صرف ماته دغه پرېښي دي. نو دې ته ویل کېږي چې صرف او صرف ماته دغه را پرنټ کړي دي. او که چېرته اوس غواړئ چې مطلب نوره ډیټا دې ورشي نو ته به دلته دغه موډ اپینډ ته واړوې. دې ته ویل کېږي اپینډ یعنې ا ته به واړوې. صحیح ده. اوس که چېرته ته نوره لیکنه وکړې دغه لیکنه چې وکړې دا اوس هلته سټور دي. اوس ورته وایم چې this is append mode. صحیح ده. په دې ډول سره. صحیح ده. اوس که چېرته زه دا رن کړم هغه تیر لیکنه هم شته پکې او دغه لیکنه نوره ور اضافه شوې په اخر کې دلته راشي دا دي. هغه دغه لیکنه یې نه ده راته حذف کړې دغه لیکنه یې ورسره اپینډ کړله اضافه یې کړله. نو په دې ډول سره. صحیح ده. خو اوس راځو څه شته راځو زه دغه فایل موډونه زه تاسو ته لږ نور واضح کوم. ګورئ موږ تاسو یو ریډ موډ لرو. صحیح ده. ریډ موډ چې مطلب دا څه کوي دا یې ریډ کوي. که چېرته مطلب فایل نه و فایل کریټ کوي همداسې مطلب ریډ کوي. او بل رایټ موډ لرو. نو رایټ موډ څه کوي رایټ موډ یې رایټ کوي. صحیح ده. رایټ کوي که چېرته مطلب موجود نه و بل فایل جوړوي. صحیح ده. او بل هم اپینډ موډ دی. صحیح ده. اپینډ موډ څه معنا لري. اپینډ موډ داسې دی چې که چېرته مطلب یو فایل موجود و ډیټا وه پکې موږ تاسو که چېرې چینج کوو مطلب صحیح ده یعنې اپډیټ کوو یې نو موږ تاسو به اپینډ کاروو. بل هم ایکس دی. ایکس دا معنا لري چې څه حال ده ډیټا شته پکې. صحیح ده. ډیټا شته خو نه سوري ډیټا نشته. ته یو غواړې یو فایل بیخي شته نه خو ته هغه فایل بل جوړوې نو دلته مطلب کریټ دی ښه ته غواړې یو فایل جوړ کړې همداسې نور هم شته دي. نو دغه یې هغه مهم دي چې تاسو باید دا خامخا زده کړئ.
نو دا په دې اوس راځو دغه موږ تاسو په اوپن باندې خبرې وکړو. اوس یو په ویت کې ډېره ساده موږ تاسو دا کارول شو. هغه څنګه موږ تاسو داسې لیکلی شو مطلب ویت اوپن. په اوپن کې زه اوس غواړم هغه ډیټا چې کومه ده په ډیټا ډاټ ټي ایکس ټي دا او په ریډ موډ کې خلاصوم. صحیح ده. دا ورته وایم چې از فایل په فایل کې ماته سیو کړه لکه پاس چې ما دلته په وریبل کې فایل کې اخول. نو په دې ډول سره او دلته یو بله مهمه خبر داسې ده چې دا په اوپن کې چې ته کله کوي نو د په خپله نه کلوز کړي، د باید په خپله کلوز کړي. داسې ورته ولیکي چې فایل ډاټ کلوز. صحیح ده کلوز. نو پاس دغه به ستا فایل کلوز کیږي په خپله باندې. نو دلته ویت کیورډ یعنی ویت سټیټمنټ چې کومه ده په ویت سټیټمنټ کې ته نشي کولی چې ته کلوز ولیکې، په خپله بای ډیفالټ په خپله کلوز کیږي. لکه څنګه زه دلته داسې ورته لیکم چې مطلب ماغه ډیټا از ایکول ټو په څه سره فایل ډاټ ریډ سره فایل ډاټ ریډ او همدارنګه دا ورته ولیکم چې مطلب ماته پرنټ کړه ډیټا په دې سره. دلته ځان مجبور نه یم چې دلته ورته ولیکم چې مطلب ماته فایل ډاټ کلوز که صحیح ده ډاټ کلوز. دا دلته نشته دی. دلته باید دا کارونه په خپله باندې دی دغه سټیټمنټ څخه ده دا کلوز کوي. دلته موږ تاسو د فایل د دی ولوستو. همداسې ټول موډونه دلته تاسو پکې کولی شئ. صرف او صرف فرق په دې کې دی چې مطلب ته دلته کلوز نشي کولی او ته دا ټول په یو جمله کې لیکلی شي او دا یې فرق دی. نو هیله ده چې په دې باندې پوه شوي که پوه شوي یې او ویډیو مو خوښه شوي له ملګرو سره شیر کړئ، لایک یې کړئ او که پوښتنه وي په کمنټ کې ولیکئ. تر بیا راتلو پورې ښې چارې. خدای په امان. ښه ورځ.